دا جنابت په حالت کې د روجی ابتدا عائشه او ام سلمہ رضی الله عنهما وای چې د رمضان په میاش کې بکلا په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې داسې حال کې سحر شو چې لو خپل کومي بيبي سره د جما کولو په وجبه جنب وو، بیا به غسل وکړو او روجه به جاری ساتله. روجه اونی سچی پاک اللہ رضا شی.